السلام علیکم. زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. هیله ده زما یوټیوب چینل سبسکرايب کړئ او د بیل آیکن کېکاږئ تر څو زه چې کله هم نوي ویډیو پورته کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. دا د موواوي ویډیو ایډیټر دویمه برخه ده. په دې برخه کې به موږ او تاسې په فلټر، ټرانزیشن، ټکسټ او ایکسپورټ باندې غږیږو. څنګه کولی شو فلټر په خپل ویډیوګانو کې استعمال کړو، ټرانزیشن استعمال کړو او ټکسټ استعمال کړو. هغه نه وروسته ویډیو چې چمتو شي څنګه کولی شو هغه سیف کړو. نو ځو وخت نه ضایع کوو او ویډیو شروع کوو. دا راځو تاسې به خپل موواوي ویډیو ایډیټر خلاص کړئ. اډ میډیا فایل باندې به کلک کړئ او را به شئ تاسې چېرته چې ویډیو موجود وي هغه به تاسې راواخلئ. مثال ما سره دا یو ویډیو ته اوپن کوم، دا به ما سره خلاص شي. راځو مثال زه غواړم د دې ویډیو یو ساحه یا یو برخه بیله کړم او په هغه باندې کار وکړم. نو تاسې کولی شئ مونږ مخکې په دې باندې خبرې کړي چې څنګه کولی شو یو ویډیو نه یوه ساحه کټ کړو یا یو برخه ترې راواخلو او هر هغه څه چې مونږ غواړو پکې ایډیټ وکړو. نو راځو زه ورته وایم چې دا ویډیو له دې ساحې نه تر دې ساحې پورې کټ کړه. نو زه راځم دا ویډیو دلته راوړم او کټ باندې به کلک وکړئ. نو ستاسې ویډیو به په دوه برخو ویشل شي. دا برخه زه انتخابوم او ډیلیټ کوم یې. راځو بلې برخې ته. زه ورته وایم چې دا برخه دې وي او دې نه دې وروسته دلته کټ کړی شي. دا به دلته کټ کړم. انتخاب لپاره مونږ ویلي وو که چېرې تاسې انتخاب کوئ نو کنټرول به نیسئ او بیا به سلیکټ کوئ. که چېرته کنټرول ونه نیسئ او تاسې سلیکټ وکړئ نو ستاسې دا هیډ به له خپل ځای څخه بې ځایه شي. نو کنټرول به پریس ونیسئ کیبورډ کې او بیا په خپل موز باندې به سلیکشن وکړئ. کټ کوو. نو ویډیو مونږ په دوه برخو ویشله. نو راځم فلټر استعمالوم. دلته ډېر زیات فلټرز دي مونږ سره. تاسې کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ. نو کوم فلټر چې تاسې استعمالوئ هغه به راواخلئ او ویډیو چې کومه برخه تاسې سلیکټ کړې وي په هغه به اپلای شي. نو زه راځم دا د ویډیو په دې لومړۍ برخه چې دا په دې باندې اپلای کوم. نو فلټر به راواخلئ او په هغه برخه به ورخوشي کړئ. دا په دې باندې اپلای شي. نو تاسې یو رقم فلټر به تاسو ته دلته شو شي یا به ښکاره شي. تاسې کولی شئ له دې فلټر څخه ګټه واخلئ. که همدغسې دا مو نه وي خوښ دلته مونږ سره نور فلټرز دي. هر یو چې تاسو وغواړئ کولی شئ په خپلو ویډیوګانو باندې اپلای کړئ. مثال دا یو دی، زه راخلم رااړوم او دلته خوشي کوم نو زما ویډیو به ما سره داسې ښایي. او که همدغسې غواړئ دلته نور فلټرز دي مونږ سره. مثال د دې برخې ته راځم او دې برخې ته دغه فلټر استعمالوم. نو دا رالم او دلته خوشي کوم نو ما سره به د دې رنګ دې شکل ته وړي. نو تاسې کولی شئ مختلف فلټرز دي مونږ سره د هغه نه استفاده وکړئ چې هر یو ستاسې خوښ وي. تاسې کولی شئ په خپلو ویډیوګانو باندې په خپلو کلپونو باندې استعمال کړئ او ترې ګټه واخلئ. همدغسې له دې نه وروسته مونږ سره دا به زه کنټرول زیډ کړم. مونږ ویلي چې کله مونږ فلټر اډ کوو یا کوم تغییرات مونږ کلیپ کې راوړو مونږ ته سټار جوړېږي او سټار کې دلته مونږ سره اډ وي. نو کولی شئ دلته راشئ دا دلته ځینه ختم کړئ او کنټرول زیډ باندې هم کېږي. دلته مونږ دوه فلټر استعمال کړو نو کولی شو دې ځینه دا کټ کړو او بیرته خپل عادي حالت ته راشي. بل مونږ سره ټرانزیکشنز دي. ټرانزیکشنز د دوه ویډیوګانو او یا د دوه عکسونو ترمنځ استعمالیږي. تاسې کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ. بعضې وخت داسې وي چې که دوه ویډیو مونږ کوو د ویډیو منځ کې یو څه مشکلات راځي هغه چې مونږ کټ کوو بیا یوه ویډیو چې ختمېږي بله شروع کېږي د هغه منځ کې یو فرق راځي. تاسې کولی شئ هغه فرق د ټرانزیشن په واسطه له منځه یوسئ یې پټ کړئ. نو مثال که دلته راشم ما دا ویډیو په دوه برخو ویشلی. کله چې دا یوه ویډیو خلاصېږي او دا بله شروع کېږي نو اوچته یو پړک غوندې کوي. نو تاسې کولی شئ ټرانزیشن استعمال کړئ او په ډېر ښایسته شکل سره به تاسو ته هغه فرق له منځه ځي. مثال زه دا استعمالوم نو کله چې دلته واچوئ او بیا راشئ نو ګوره په ډېر ښایسته سیسټم سره به هغه ختمېږي او دا ویډیو به شروع کېږي. همدغسې دلته مونږ سره مختلف ټرانزیشنز دي. تاسې کولی شئ له هغه نه استفاده وکړئ او په خپلو ویډیوګانو کې او هغه تاسې اپلای کړئ. مثال زه دا یو استعمالوم نو هغه فرق هغه د ویډیو بدلېدل به تاسو ته ډېر خوندور وي. بل مونږ سره ټکسټ دی. که غواړئ په خپل ویډیو باندې لیکل وکړئ نو تاسې کولی شئ ټکسټ ته راشئ. دلته مونږ سره تیار جوړ شوي دي. تاسې کولی شئ دې نه استفاده وکړئ او که بیا غواړئ چې نور ډاونلوډ کړئ نو د هغه لپاره به تاسې سټور ته ځئ خو هغه لپاره به تاسې پیسې ورکوئ. نو دې نه تاسې استفاده کولی شئ. دې کې ډېر زیات دي. تاسې کولی شئ همدغه نه ګټه واخلئ. کله چې آل باندې کلیک کړئ دلته مونږ سره ریډیمیډ فري ډېر زیات دي. دا تاسو لپاره کافي ده او تاسو کولی شئ ترې ګټه واخلئ. نو زه راځم مثال دلته یو ډیزاین زه خوښوم
او غواړم چې هغه یې کار وکړم نو دې کې به یو دانه خوښ کړو ایډیټ به پکې وکړو او ګورو چې څنګه کار کوي. مثال زما دا یو خوښ شو نو چې کوم یو ستاسې خوښ شي هغه به راواخلئ او کوم ځای کې چې تاسو پلی کوئ د ویډیو هلته به یې بوځئ او خلاص به یې کړئ خوشې به یې کړئ. دلته مې خوشې کړو نو دلته به موږ سره دا ټکسټ ایډ شي او دې نه کولی شو موږ پکې ایډیټ وکړو. نو دا ټکسټ چې موږ سره د دې د ایډیټ لپاره به تاسې په دې باندې ډبل کلیک وکړئ او دا به تاسو سره ایډیټ شي. نو دلته چې تاسې کله دا کلیک کړئ دا به تاسو سره انتخاب شي. دلته موږ سره ټکسټ دی، دلته موږ سره کلر دی، دې ځای نه کولی شي او دا موږ سره سیف دا کولی شي ځان سره مالته سیف هم کړئ چې آینده کې بیا راځئ ترې استفاده وکړئ. مثال دلته ورته لیکم ډبل کلیک به پرې وکړئ هغه به انتخاب شي. د یو کې AYS لیکم، د بل کې راځم ټیک لیکم او د دې ایډیټر تر ټولو مهمه او ښه خبره ده چې دې کې پښتو هم موږ لیکلی شو او دلته ورته لیکم پښتو. دا دریم دا به زه پاک کړم، دا زه پاک کوم بس دا دوه کافي دي. دې ځای نه کولی شو اوس موږ دې فنډ هم بدل کړو. مثال دا پښتو ما انتخاب کړو ټکسټ ته راځو او ټکسټ کې دلته به ورته تاسې هغه فنډ انتخاب کړئ کوم فنډ چې تاسې استعمالوئ نو کولی شئ دې نه تاسې استفاده وکړئ او هماغه فنډ ورکړئ کوم فنډ چې ستاسې خوښ وي. نو دلته موږ سره نور سیټینګز هم دي تاسو کولی شئ تر استفاده وکړئ خط بولډ کول دې ځای نه کولی شئ دغه فنډ به غټ کړئ کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره ترې استفاده وکړئ. کله چې دا خلاص شو بس کله چې دلته راشي او ستاسې ویډیو روان وي نو په ډېرې اسانۍ سره بس تاسې هغه ټکس دلته شو شي او کولی شئ ویې ګورئ. پوزیشن هم ورته بدلولی شئ، هر چې تاسو وغواړئ دا ټکس تاسو دلته اډ کولی شئ. که غواړئ چې وخت ډېر شي نو ډېر سمپل ده، دې ځای نه به یې راوالئ او دلته به یې څومره چې تاسو غواړئ هغومره به یې دې وخت ډېر کړئ. نو کله چې ستاسې ټکس دلته شو کېږي نو تاسو سره به په دې شکل شو کېږي او تر څومره چې تاسو وخت ورکړئ تر هغه پورې به دا شو وي، هغه نه وروسته به دا کټ کېږي. کله چې ستاسې ویډیو خلاصه شوه پای ته ورسېده اوس تاسې غواړئ هغه ویډیو سیف کړئ نو تاسې به کولی شئ راشئ کله چې ستاسې ویډیو ټول مکمل جوړ شو را به شئ ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او ایکسپورټ کې به دلته راشئ براوز ته چیرته یې ثبتوئ ځای به ورته انتخاب کړئ. مثال زه ډیسکټاپ کې ثبتوم سلیکټ فولډر به انتخاب کړئ دلته به ورته نوم ورکړئ. مثال زه ورته ورکوم انټرو او دلته به تاسې د ویډیو کوالټي خوښوئ های دې وي هایسټ وي او که ګډ وي. نو زه عموما کوشش کوي که هایسټ نه وي نو های ورله انتخاب کړئ او هغه نور سټارټ باندې به کلیک کړئ ستاسې دا ویډیو به سیف شي او بیا تاسې کولی شئ ترې استفاده وکړئ. کله چې خلاص شو را به شئ اوس زموږ ویډیو به دلته ډیسکټاپ کې د انټرو په نوم سیف دی رایټ به کلیک کړئ او پلی به یې کړئ تاسو سره به هغه ویډیو پلی شي او په ډېرې اسانۍ سره کوم تغیرات چې تاسو پکې راوستی یا ټرانزیشن وي که فلټر وي که ټکسټ وي هغه به تاسو دلته شو شي او هغه نه وروسته بیا تاسې کولی شئ دا ویډیو یوټیوب ته وخېژوئ یا یې له ملګرو سره شیر کړئ. نو تاسو د دغه ایډیټر په واسطه کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره په خپلو ویډیوګانو کې پښتو لیکل هم وکړئ او په ډېرې اسانۍ سره خپل ویډیوګانې ایډیټ کړئ او له ملګرو سره شیر کړئ. نو په دریمه برخه کې به له خیره په نورو موضوعاتو غږېږو. تر هغه تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.